سلامونه ونیکه هلس د کوم کلام دایم چې رو جوړ وسایا او خپل وسترمه په خډور سره ولستوي او ځکړی که چیرې زګونکو تاسې پر کوم ځای باندې پوښیئنس کاله شي لکه د تل په چیر باندې زموږ غو پوختیا خپل ځوبونه په خډاو سره ترلاسه کړي نو زګونکو موږ په تشويش لوز کې تیزل دمخنی پړ پوه شو چې غ پر کوم داول وو په کې رسول الله صلی الله علیه وسلم په پړه څه فرمایل وو چې ظالم څوک او مظلوم څوک نو باید ظالم سره داول موږ رافتار وکړو او د مظلوم سره دغه پړمو په خډاو سره معلومات ترلاسه کړي د نن ورځې موضوع باندې څه پاره د زګونکو حق د غضب درمل چې غزر درمل نه پر کوم ډول سره کېږي چې په امدي ډول حدیث شریف کې سره غلي دي د لوس مهمه کلمې کومې دي او په امدي ډول د حدیث شریف حکمات او ګټې په ګډ سره به ولولو د غټول موضوعات بډا باندې به دلوس کې په ډول سره معلومات ترلاسه کړو نو په زده کوونکو لپاره د زیر شهره ورته وګوري او غښه چې لوس په ډول سره جاسکړی او ځډه نو رازوس د کوونکو لپاره چې په چیر باندې لومړی به حدیث شریف ولولو چې حدیث شریف د څه په اړه دې بسم الله الرحمن الرحیم ان اتیت قال له زړه دې اتی او فیر دې له تلغه <applause> تخره وې چوي دي قال رسول الله صلی الله علیه وسلم چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم و فرمایل یا فرمایل دي ان الغضب من الشیطان و فرمایل دي چې به لشک غوسه د شیطان طرف وې ان و انا شيطان خلق من النار او دغه شیطان خلق شوې دی یا پیدا شوې دی مین النار ل اور څخه و انما تطفئه نارو بالماء او هم دغه اور تدی پوبو سره مړکیږي فائده غدي به احدوكم او هر کله چې تاسو تخیو کس خو شاشي تدی وکړي فال يتوضؤ او ابدستی وکړي پم <مده> دې ټاول سره د کوونکو دا ودي دلوس حدیث شریف چا دې شرک څول شو ز کوونکو چې به شک شيطان چې څنګه مې غلې خلک شوي دی هغه اورڅه او شیطان چې دی دغه اور بنکل مړ کولې شو لې منځ وړلې شو دی او بو پوا وسیله ی دی بو په استفاده سره نو کله چې یو انسان غوسکیږي نو په هغه وکه بایڅو وکړي بایاد او داس وکړي ترڅو چې د دا درونی شیطان چې هغه د وینه په جوش کې راغلي دی غوسه محل باندې نو دای دی او د سپر محل دی یو خوبه وسیله چی کولای شي هغه اور مړ کولای شي اوس د کوم کده حدیث شوی فراوی بدرو پېژنه چیروي هو شوق ده یا ګر سر به ولولو چې د راوی پېژاندنه نوم یې چه ده او tie د روات زوی دی او د بنو اسد له قبيله څخه دی, دی پم دې ډول سره کول کو هغه په شام کې میشته وغره کړې و پم دې ډول هغه جلالقدر صحابي وو در رسول الله صلی الله علیه وسلم سره څک لري د ملتي هغه د پځینو ځای نه کې امدا ودینیا حدیث چیرې وه هغه څخره وېد کړی ولا او د دولتونه ای اولادونه په کوم ځای کې ول په قانوني سیمه کې هغلطه او سیده لاو ژوندې کول په 15 دوسز د کون کو د دل ماسای اورواد د محمد بن تی ازوید عمر بن عبد الرزید لورې د یمن ولی و ټاکل شو پمنده اوسه د کوونکو داو د دل وستر وی راوی موڅو کوونکو راوی مو اتیا دروځو پمنده اوسره جین حدیث نبی کریم صلی الله علیه وسلم څرغت کړي ول او دای په شام کې مشت شوی وی هغه ته د ژوند کولې غره کړي ول او د اولادونه په بل قانون می سیمه کې څه کولو ژوند کې حزو په دې ځکه چې لوځینه مهمه کلمې ده چې دا بګړ سرولولو تاسو باندې کورونې د په ډول سره دغه په کورونو کې سره وای او حفظ کوي بای نو په ګړ سرولولو الغضب الغضب من الشیطان قهر او غصہ چې د شیطان خوابي خلق پیدا شوي د مینان نار له اور څخه له اور څخه پیدا شوي دی تو تفاء تو تفاء چې دی مړکیږي مړکیږي لاมายزې فال يتا وضا دا او داس دې وکړي او داس دې وکړي پم دې ډورس زکه کوم کوم دا ولوس مهمه کلمه نو رازوب غړ سره بدلوس په حکمال باندې پوه شو چې دلوس یک ماته کوم داول سره دی نو پم دې ډورس زکه کوم کوم لکه څنګه چې په دې حد شریف کې مونږ په دې پوه شو چې غصہ او قهر کوو دا شیطانی رفتار د چمو دېغه هر انسان څخه پټول نه کې ژوند کوي یا پر یو ځای کې کار کوي نو هغه بدلځه جیر غصہ کې دلوسخه او د غضب څخه ځانونه وساتي نو پم دې ډورس زکه کوم کوم شیطان زموږ اصلي دښمن نه نو د دښمن ماته لپاره مونږ باید څه وکړو له جوړه سره کېدل زه ځو نه و جوړو اپاندې دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ ته د شیطان نو سو سو څخه ځکې لوې دی شیطان له د سیسوت څخه د خلاصولو ټوله لارې راپوګوتکړي دی نو هغه ننددل لپاره چې موږ غوسان شو یا غوساله مې ځای هو وسو نو همداغه ناورړه کورونه بایست دي چې موږ له ناکامې سره مخ شو نو مخکې د چموږ له نوې ناکامې سره مخ شو موږ به دغه خپل زری دښمن ته ماتي ورکو راځوت له ځګټو ته چې په لګټو کې 44 وي دي د حدیث شریف ګټه او احکامې لمړۍ غضب کمزوري او ځغام قوت دی لو پم دې دارس د کوم کو ویشي دي چې ډیر زر غوسه کېدل د انسان چې کېد انسان کمزوري ده او ځیر نه غوسه کېدل <سؤال> او پارامخ باندې کار مختول او مالی کار کول نو د چله د انسان و دا نو دا یعنی دا غږ غام دا پمنی دا څون کو په دې حدیث شریف کې پیغمبر صلی الله علیه و صل وسلم موږ ته څه ویلي دي چې په غوسه غزا او په حالت کې موږ به یو په ځنون باندې کنټرول راوړو ترڅو چې غزا لري دښمن چې موږ شایته دښمن نو هغه ته موږ ماتې ور کړو پمنی دا څون کو چې دا کسان چې د غوسه او غزا په وخه چې یعنی دې مخ کې لار یو خپل کنټرول نکړي نو دی لډې لوي نخوال زلمخ کې چې بیا وروسته د تهز ډول سودی فایده ګټر نرسته په پامني ډول څه کوون کوم بایله د حالات څه یا د غضب د هبت حالات څه ځو نه وښ غورو او د غلطونو سره بای دې ځان مخکینه کړو نو پامني ډول څه کوون کړو توا همش ملي ته چې څه ول شي ودی د غوسه پر وخت پر ځان اداره کول بریالي تهوب دی 29 کله چې یو انسان د غوسه په حالت ترسه نو با غوي باندې د حيواني حالت غلب کیږي هغه ان داسې خبري لخلي ته <applause> خوځي کو فریل ها خبري وږي او غوي څه دې بعد به کورونه مختګيږي نو دندیل لپاره د هدي شرف کې هم شوي چې انسان چې کله غوسه کیږي نو په هغه حالت کې دوی دوی خبر واکله لا سور کې دوی ست دي که یو چاغه م قابلوری ته zarar ورسینو دغه zarar سعوده هل لاړي چیڅه کوي دوی کوشش کوي چې باغ لارڅه و شي کړل خو بیا هم موږ انسانانو نو موږ مسلمانانو باید پدې باندې وته ونی ترڅو چې خپل غوسه کنټرول کو او و شو کړل چې خپل غوسه غالب شو او هغه څکړو لمېند یوسو نو هپان دې د ځکون کو دغه نفسی شیطان چې د مو د شیطان نفسی شیطان هغه وخت موندته یعنی د ناکاول شو او دته ماته ورکول شو چې خپل نفس باندې حاکم شو او هغه کنټرول کو خپل فکری غوښه فکر تا فکرته په خټه سره زیر شو هغه کنټرول کول یقینا چې بریالي به بریالي به مونږ ووځو هغوس په درې مشمیره کې د غوسې بعده پایلې زګونکو یو کلچې موږ انسانان غوسکهګونو پاغي ورکې موږ بدنهي روحي فكري او ټولنیز ډېر او باډه پایله رسیږي چې اندغه بایست دي چې موږ دغه نفسی شیطان تمخ ورکړي دغه غبن نیو غلب شوی او هغه تمات نه د ورکړي په همدې ډول سره زګونکو په دې ځکه کې وایلشيږي وایلشيږي چې د غوسه فردي زیانونا نو زکاون کو غوس ډیر منوي او روحي او ديني ضرورتونه انسان تلر لرل شي نو په نړۍ ډول هغه دغه انسان ته دغه وګ انسان په ډګه کې کلا چې دوی په دغه ډول خطرناک حالت ته رسیدي او دوی چې کې نو په هغه وخت کې دوی رنګ بدلي دوی په جوش کې راځي په هغه وخت کې دوی په خبرو کې ګډوري هم راځي چې دوی عقل او منطق تکي کې کاملا خپل واخل لا سور کې نو په دې وخت کې دوی له خوري ځغه د فسق او کفار لفظونه له څخه راوځي او دا غدي چې دغه ټول د دوی دنیا او آخرتول د زړه لامل ګرځي او دوه هم ولشي ودي د غصه ټول نیز یانو نه نو د روسي ټولنې ځیننه پر دې ډول د چاغه ځینونه د خلکو په جوړونه کې کرکونه فرډې روي د غوي تر وينه نو خوالي روي د غوي اړیکات یا رابطي قطکې لمنې جوړي او د غوي ترمنځ خبره یا ژوند چې د هغه سوډوي او يخوي انشې کول پخډه وسه یو بل سره څوکړي رابطه برقراره کړو په ځو په دې ځای کې تر مشمیرې ته د غوسي لا ميلونه چې غوسه له کومو د لاएर یا کوموله املون 22 دغه انسان غوسه شي زکون کول ته دینه پوښتنه ماستر اځي دی. دینه وختونه مونږه غوسکیګو ایا مونږ د خپل غوسه ل عمل پیدا کړه چې مونږه غوسکیګو یا 15 دوس مونږه پلارونه امیندې یا 15 دوسره خويند ورونه یا په ټوله نه کې کسان شي ژوند کلي نو هغوی کله د غوسکیګي نو مخکله د چيز د كون کوم مطلب ک مونږه غوسکیګ یا نور غوسکی یوه نو مخکله د مونږ باید تونه کړو قزا او نو کړو نو زکه و کوم مبارد دا کسان سره په آرام سره خبري وکړ ترته چې نه هغه داس یو څو وای چې د هغه د ګنا او عمل شي او نه هم موخته دا یا هم موخته هغه ته داس یو وای چې مونږه د هغه په ګناوي کې څه شو ورګړ شو نو په املی توڅ د کون کرا جو څرم د غوسې لاملونه غوسې لاملونه ویل شي د دې حدیث کې شریف کې د غوسې لامل شیطان خود شو د چې شیطان هغه مونږه دښمن د ازوي دښمن چې هغه تل په تی لاټه کوي چې هغه د الله تعالی باندې هغه پدې وخت کې دین او هغه هیڅکله هغه یې زه غوسه کړې هغه یې تاغه هغه بد غضب وو هغه چې په وخت کې ډېر بدل فاز یا بد کورونه کین نو په همدې ډول د چيزه کول کو شیطان زموږ د خوونکو په ټول بدل معنی د څل وسله یم مسلت کیږي او همدای چې دی شیطان د بد وسوسو بایست دی چې موږ څوک بد کورونه سرته ورسو نو کله شیطان زموږ په نفس باندې غلبه کوي هغه چې موږ د الله تعالی تخلری وو د هغه عبادت نو کړ دغه یعنی دغه کلام مو ان ولولو تلاوت نه کړو نو ها وخت چې ته پرمغه په نفسونو باندې غلب کیږي نو پرمغه باندې ولکا چينو په دغه دی چې چې کیږي موږ غزر غز کیګو د شیطان منو نو همداده چې موږ نفسې فکېږي موږ خپل په خپل غبر او خپل منطق باندې واور نه لرو نو همداده چې نه ځکون کوو موږ باید هره کړنه اوړنه په مقابل کې موږ باید څو کړو ژر په قهنوس او دغه غزر غوسه کتل زموږ دغه د کمزوري نقطه چې دا نو دغه باید موږ ته تخکارانو کړو او دغه ا نوختو موبایل ماین زیاسو او دغه د تنور قوت هم ورکو ترڅو چې مون په دغه نقطه باندې څوک زر و نه غلوي ان مون ته څوک څه ووي نو ځکه ون کو هرغه کس چې غواړي چې هغه وي تل یعنی دغه شیطان ځان څخه لري کړی او دغه جړقوسان سينو هم دا چې مون باید خپل رپت نګدي شو دغه عبادت وکړو ته اغستاین وکړو او تل حغیات وکړو او هغه تخپل ځنونه وسپارو راز په دې ځای کې چې د غصه مخنیوي او درملنه په روسي د مخنیوي او درمونی پاره زکوونکو باید س وو وایو چی و ساده د ډول ناروغي د انسانو ناروغي ته باسی نه هنده دی چی علاج دروځ خل لري کوینو د دغه ناروغي د علاج لپاره جینی دیني لاندې ډولونه مونږه خوده لیدې په دغه ډولونه کتاب کې رغلی زکوونکو چی و ساده نور ناروغي په چیر یو ډول ناروغي دی چې مونږ باید دغه ناروغي لمنځولو لپاره مونږ باید څوکړو دغه کورونو کوله صبر غم او امداست استقامت ولرته سوچ مونږ وکړو په دغه نفس خوائشات او یا د شیطانین نفسي خوائشات دې په دې باندې غالب شې توه هم د غصې پر وخت مې باې ته وکړو او اذو بالله من الشیطان الرجیم او پندې ډاول پدریم کله شي د پر حالات بدلول دی کچيري ولاړوي نو د دوی یوه پجوښ کینو همدارې چيز دوی کینی د غصې غصه بش ساړه شي او کچيري ناستوي نو دوی باې ډاډو وکړي دیوالته تکیا وکړي چې په دې غوښ کې د دوی چې کی دوی راحت کېدلای شي او کچيري پندې ډاول سره او د سکول دی کچيري یو انسان ناستوي نو هغه وخت کې یا کولاړوي نو د ولاړ په وخت دوی په جوش کې د انتقام په سېزي او کچري ناسینه یو هغه وقې دوی په جوش کې راځي او دوی به د حالتونو ته رسیدل او دا د اسکول به ترينه لار د کلا چې دوی وسکیږي یا په هغه حالت ته رسیدل دوی د دغه وینه جوش د منځوڑلو لپاره دوی څه کوي دوی بای دودس وکړي 14 کنو وکړي دوی وینه یو وجود چيږي د ګرمې تخه یخ کېږي او د کول شي چې څه وکړي دوی عصاب آرام شو وروسته له هغه تخه د همدې لپاره که ورکو بهترین لره همدار دي چې په دي حدیث شریف کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل دي چې شیطان له اور څخه منست راغله د دوغه اور له منځه وړلو لپاره څوکړو بیات فو بو باندې هغه مړکو هغه اور نو کله چې موږ غضب یا کله موږ غوسه کیګلو په هغه وخت کې موږ څه وکړو او د څه وکړو ترڅو چې د غزم موږ ووینه چې په جوش کې راغلې ده نو دا وینه څه کړو سړه کړو په باندې ډورسس د کون کول واس محمد عمر او د لاس بار ټول کړو چې دا به معلومات ترلاسه کړه په باندې ډورسس د کون کو دي کون نه ده په دا ورسره تاسو درځو نو په تاسو سمزو بونه او هغه به موږ ته په کمنټونه کې شریک کړئ چې چیرې پوښتنه لرئ یا پر کوم ځای ونه پوښیونه کولای شي لکه د تلپچی زموږ څخه یو پوښتنه خپل زمونه په دا ورسره استر اورب کچې تاسو اوس کولای شئ دغه لو لوس پښتنه په خټه وسو بونه وایې زکه چې تاسو دا اوس کې دا سرس دکړای تاسو کوم کتر څو چې لازم او تاسو ترونکو لوس وړاندې کوون تاسو په پاکه لاس په تاسو ته وخت او هیڅ اړې وړ